یا قلم شد خوبرا بیدار ولیکا یا وجب شانتی گفتارو او وجب خبری ولیکا د خوندواوی او په قصه شروع کوي د یو مومند موسیقي تړونه فقیر خیال محمد کړی دی رباب نواز امیش ګل استاد او طبله نواز شاولی استاد دا کیسټ د عرب ګل مومند په اواز ډکیږي او د دې کیسې شاعر د ناموس خان شاعر فرمایش کړی فضل ربی سید باچا وړوکی مد د سعودي نه تحصیل او تاریخ او نصیر او سعدالله سپیشل فرمایش دی سپیشل فرمایش شیر زمین او وړوکی داوود کړه د راول پیندای نه او یا قربان دا سوای چې من د سلور قاما او خبروم د قصې د سرانجامه او ترغزیرونه لیکم په منډه منډه د ډېرې نه پورته دي طریقه غونډه غلنې نه پورته شته د حلیم ځینو غمخادې کې دوی د یو بل کور ځینو د خاپخ نه برشته د خویزو قامه او د ساپو او د بیازو پوری تمامو او دا ګلونه د رامبیل دي د مومندو چې پرات دي د یو بل سبن په بندو په دې ټولو کې چرچا د حلیم زودا او مشري ورکړې ټولو پخوانو دا او حلیم زو کې ډېر تکړه تکړه ځوانان شته د تاریخ لایق پکې ښه مشران شته او حلیم زو کشته د ښه ښکلي قامونه او کې د غوږ درته پوره ویمه حالونه دې قامونو کې د شتنو مټو خیله دې ښایسته لکه ګلونه د رامبیلو اټو خیلو کې د شتنو نکو پرو او پویوم دي د قصې په زویرو زرو په کوپر کې یو سړی نومې مکیزه او یا قلم سوچ کا ولاړ نشي تیزو او دی مکیز لره ورکړي و زامن په لمبر ګلونه لیکم د چمنو مشر زوی سامحانو ناموس خانو او ولکوالی کی نا جوړه دا انسانو
او دویم زوی خپل رور او عزت نومي او رب ورکړې حاجی بزیب زینت دریم زوی د نام عبدالغفور او په ښایسته فارس کې د مامور او قصه زر شي موده تېره شي چې فصلو او ناموس خان پسې ورځم زه واپس ناموس خان چې الله جوړ کو بیماری نه او پلار داخل کو په اسکول کې خوشاله نه او په اسکول کې براتلو اول نمبر نو ډېر خوشاله و د کور والا ټبر و څلورم نه یې پنځم چې کړلو پاسه او ما د تعلیم ونه کړه بس خاصه او سامیانو پلاری و په ملیشه کې نو کله یو ځای کله بل ځای په مورچه کې بل حکومت وله منظور کړلو ټویله او پی خوشاله و د سلما ټوخیله او کې د غوږ ټویل شو دغه ځای کامیاب نو او شړ پټ پی د کوپر شلو هوا ده د الله مهرباني وشو آباد او ناموس خان ډېر کورونه شلو خادو او یا قلم په قصه و کتلوار نو نا خبره خلک ټول که خبردارو راغون شوه دی قصې ته ډېر علم دی او غوږی خیار سړی دی په قلارو او سموده چې منځ کې وته یارانو او دی هلک ته داسې ویل مور او پلاره ویل بچیا ته زلمی شول د خیره او واده طالب مونږ کو مزدارو او مور او پلار یې وله داسې ښځه وکړه
عزت مند حیا ناکد بسیارو او سمود چې منس کې و تیارانو او واده وشو په دې جوش مزدارو د دې خزینه الله ورکړ زمانه او په نمبر پیدا شو ور پوارو او مشر زوی صابر خان ګلدران بیلو پیدایش باندې خوشاله شلو پلارو په دویم نمبر پیدا شو ذاکر خانو ډیر تکړه لیکوالي نو خيارو په دریم نیم پیدا شو کثیر خانو په ګلونو د ګلابو کې د شمارو سلورم نمبر پیدا شو یاسر خانو او د تمامي دنیا شدیدا سردارو په غریبو د حلاوي انتخانو او قدرت ګوره مشر زوی شلو بیمارو او د میرګو چپی په د باندې راځي نو او ناسا پشیدا پزمت کرا گزارو که هر څوک دا قصه اوري دوا وکړي او بیماری نه صابر خان کې الله بارو او په دویم نمبر راپورته ذاکر خان شو په هر ځای کې به ملګری او د پلارو او کله وخه صداري زمونږ د قامو او کله وږي خرڅول به په بازارو وږي دوی به خرڅول په پېښور کې او هو نظیر او سید محمد ټیکدارو او دوی بشګي ګرمولې په بټي کې او شیر ګلاب ماما هم دغه ورزګارو دا ذاکر لک د پلار سب یو زو او پدرا نورړو پسې باونه چارو او سیزن ختم شو د جمی موسم راغی او پیښور نه راواپس شو زوی او پلارم اټو خیلو کې دشته نومې منیرا او مشرق د حکومت په خاصدار
او مشر دا په خاصه دارو د خبر شواوي د غزوان د حول نسو پدارو یو پلان هغه وخت ځان سره کو او په طرف د قلم شایو نیولارو او غنم شاهدو کاټر کې ور داخل شواوي او ملیشي سره د دوی شول روزګارو قلم شاني بدل کو بيد منيتا هوا غزياد طول خوخشو مزدارو او په غزه کی وطن خاپور کړواوي تنخوا ورک قلم شاکی سپدارو درسلو رزی چټي ولا ورکا واپس ډیوټي لبیا لاړو ناندارو او حکومت ویلو تاسو کړي دماکدا او تومتونه لګول په خاصدارو او د هغې کس نه چې بری ذاکر خان شو او په طرف یې د پنډۍ ونیولارو او زړه کې وایي الله ته شي مهربانه او مزدور چې پکې وکم په سوارو او د قسمت نه زیاته نشته په دنیا کې واوي د قسمت نه زیاته نشته په دنیا کې او که مارغ شي ډېر پسې وکړي رفتارو او لنډه دا ده چې داخل شو کمیټې کې واوي او د حول پلار برتی و پکی یارا او پورا 2 میاشتې چې تیر کړې یارانو او تنخالي کمیټې ته د سرکارو ذاکر ویلي پرانادانو را پرېږدمه او تنخوا نشته دې نه ښه دی بل روزګارو او ذاکر خان چې را بهر شو کمیټۍ نه واوي
خور ته پټا پټ لاړې هوښیار او زړه کې وایي ځان له ښه شانتي کار ګورم او یا هوټل کې به شروع کړمه زه کارو او ځان سره یې فیصله وکړه د خپله او د فضلي هوټل ته لاړې مارا مارو د فضلي هوټل کې رورو کثیر خانو او کلیوالي ورپکې و ډېر بې شماره ذاکر ویل خپل ورور ته مزدوري کوم او ته حاجي صاحب کا په حال خبردارو او چې اصلي فضله شو پوی په حقیقت نو او د ذاکر ته ویلې یم تابعداره لس پنځلس ورځې کړې هوټل کې تېرې او د حاجي صاحب سره وران شو په څه کارو او یې جانځي برابر شه د هوټل واوي او په طرف د لاوري ونیولارو چې دوه درې ورځې هلته کړلې تېرې او کور ته راغی شونډې وچې رنګې خوارو پلارې ته باز تسلي ورکړله ډېره او ویلې زویه ځان د غمه کا کنارو او تا به ځان سره برتي کم کمیټۍ کې واوي او ترقي راله راکړي کردګارو او ذاکر ویلې ډېره ښه ده زما پلاره او چې ته څه کوم کوي یم تابعدارو ہے حبیده شو داخل په کمیټۍ کې او اوس قلمه په مزه کوه رفتارو او د حولې میاشتې و 15 تاریخونو او چې ذاکر شو کمیټۍ کې خاصدارو چې ذاکر شو کمیټۍ کې خاصدارو او دویمه میاشت به ورپسې راله د خطرو او په زړګي به ناموس خان خوري خامارو دیم پاټ شروع کومه د قصې نو او ډېر یاران مې ورته دي په تلوسې نو او دریم پاټ به زه برسېره پر ورو کماوي
او وس کیسه به د ذاکره لږ شروع کم او زړه دې ټینګ که خطرناک د درېیم پاټو ذاکر ویل پلاره جوړوم شنه حدې کاټو غلنۍ ته پسې لاړې مارا مارو او کاټې هلته کړو داخل شه خبردارو بنا وخته شو شپی وکړله په کوره او کړه خبرې د دې حاله خپله موره او مور ویلې ډېره ښه ده زما زویه نو او دعا زه به درته ډېره کم نیکویا تور سحر و چې راوخت موټر ته او په لږ وخت کې ځان راورسو ټاور ته او جسټاور د خانه ګل سره ډیپټي ونو په نامه د خانه ګل دا کمیټي وه په یو شپه باندې په قار ورته پلارو او ویل زویه غیر حاضرو کې شماره او ذاکر ویلې ډېره ښه ده زما پلارنو خانه ګلې مه لیدلی څو واره او ما اخیستې خانه ګل نه دا چوټینو پلاره ته به ځان تاوان کې ویم چټینو او درېشتم تاریخ چې راغی زما وروره او ذاکر ویلې ځان خبرومه زه د کوره پلاره غواړمه د نن ورځې چوټینو او باندې نه کومه زه تا ته چټینو او پلاره راکته چوټي ویم په تا دینو او کور ته ځمه زه به وینځم غاړه کینو او پلار ویل کور ته زه وختي سهارو او چې ډیوټۍ له بېرته راشي مازدیګر نو ذاکر ویل په چشمو یم تیاره او رسخت ورکو په دواسه ورته پلارو او ویل اسخانه پلار نه پټ لاړی بازار ته او ورغې د مټیانو دکاندار ته دکاندار ته په وړه خلګې دا وایي او 2 کیلو راله ته وتله مټایي او په بیل بیل ډبې کې واچوه کیلونو او چې شم خلاص د ماماګانو د ګیلونو د ماما زامن کړي خپل ولینو
او کړم ناو ذاکرم دغه خوشحالي نو او ماما ګانو کچ ورغې دننو ټول وکړتي دروغ ناروغ پوښتنه به ویل چې دی وکړل تاوانو او وې ذاکر چې تا راوړ مټیانو او ذاکر ویلی معمولی خبره دانا او ډیر بمارا وړي وې بند تنخوا د ماما لورته ویل دا غاړه کینو او شاب وینځرا لزر شپتا دینو د جانزي ماما کشف مازیګارو او پریوتو کیا پاس ما شو زړنوارو او د ماما زامنی ویل ذاکر خان نو او شنا وخت ځان خبر کد بیانا شاب شاب پلار ته وکټلې پونا او زه درتلان شم فیس قسم قانونو او سمدستی پلار ته وکړلو مسکالونو او ویل پلار ځان کپویا په دې حاله لاری ویل دیر خدا ذاکر خانا او سار وقت بدرا ورسیگ زوانا او شپشوتی را په خیانت سرا سحر شواوی راختون کے پاسمان کی زړین ورشو او خدای دې خیر کی قصه وشو د خطرو او ذاکر خان شو د خپل پلار مخ کې ازره لاري ورکو کله په سوسوارا او دا خبره وته وکړه مازدارا او بچیا تا ول ز جوړو مکاټلو او را کو د کاټو کن ګورم ری کاټو چټو کن کود جی برا بهارو او پلار واچو په تاریخ باندې نظارو او په دې تیر یو مېشو سلو رزینو او یې بچیا غلنې تبوستزي ذاکر ویل پلار په معنا وخت کې او خرچ را کبیا نادر ران بنديږي او پلار ورکلو تدریس ورو پینو ذاکر گاڑی دکړه منډه پتا دی
را روانه باچه ورنه و ډاکسونه او یا ذاکر بچی ورکیږي د وطنه او د ډاکسن له سمدستي ورکړلو لاسونو او منځ کې کېناستو ور وختلو پاسو چې ګنډاو ته د ډاکسن ورسېدلو او کره ورکړل ذاکر نه کړه پوښتنه او ویل وروره زه کوم دلته ناشته نو او راځي تاسو شئ ملګري ما سره درې ورویل که موږ سره چسکینو او ذاکر ویل وروره زه خورم ماتې کینو او ناشته یې وکړه ښې ځان یې کوبمباره او بیا پلنکو چې خواله لاړه په تلواره پېښور ته چې روانو کوم پلنکو او ذاکر مرختونو په دې سوچو او چې زه ورسېږم زر ویم غلنۍ تنو شونه وخته واپس زما به ډیپټۍ ته د پلنکو تسولۍ رالی پېښوره او د ذاکر ته داسې ویل کلینډره او په لوکل سورلۍ کې دی زموږ تاوان نو او هغه ګوره مخامخ ډاکسن روان دی په قلاره شو دا کوز دی د پلنکوشنا او هم هغه ډاکسن کې سور شولو بې سوچه او ذاکر پیدا چې ډاکسن په ډډه ناسته او ګیرې ورکو د غمزې ته شورا خلاصو چې کوم وخت کې غیبي خوړ ته شو قریوه او تی گذار شو ذاکر خان مومن غریبو او سپین بدرې په سرو وینو ککړ شو نو او سای ورکړه ناموس خان ذاکر مړ شو ذاکر پسرو وینو کرام شو یا پس پین بدن باندې سیلاب د وینو زینوا یا ذاکر
پسرو وینو کې رنګ شو یا پزمکه پروت دی د خپل پلار ارمان کوي نه وي یا ذاکر پسرو وینو کې رنګ شو وړي وړي سلګۍ د بل غېږې کوي نه وي یا ذاکر پسرو وینو کې رنګ شو د ګاډو رشته هر سړی افسوس کوي نه وي یا ذاکر پسرو وینو کې رنګ شو د ګلاب ګل د خزان پاڼې پاڼې کو نه وي یا ذاکر پسرو وینو کې رنګ شو یا چې څوک کیسې کې ورته سر په ژړا شنه ذاکر پسرو وینو کې رنګ شو یا لکه په ناوې چې خوار وي سره شال نه وي یا ذاکر پسرو وینو کې رنګ شو یا په زل قدم کې د نامسلمان کوي نه د غزه کې د ذاکر نیټه پورا شوا او سای ورکړه پیراز شو پاک منانو او مخلوقات شورا جمع تماشې لنو او سمدستی غلنی تکړو روانو غلنی کې ورته ویل ډاکټرانو او دا خو مړ د کړې خبرې او خپل خپلوانو او سمدستی چې ول قبر کی تیار نو او وسین چې مړې به مولي نسخانو دا خبره غلنې کی را خورا شوا او چې د ملدا ټوخېلو او نامسخانو او ذکر د سره په جیب کې د پلار کاټو او دا خبره کوي ځکه افسرانه تحصیلدار صاحب ویلی په دفتر کې او یا رئیس ملک پویا او کتزانو او یو لګاډي وخله ټوخیل دنو او پسرو وینو کلت پته د غزوانو بے رئیس ملک ویل سینا مانا او تحصیلدار ویلی پنوم دے او ناموس خانو او چی رئیس ملک بحال شو خبردار نووی
پتا د شو هسپتال ته را روانو ګوري څه چې په سرو وینو کې ککړل دی او بیا رئیس ورته راکې خو دې په ځانو او ډاکټرانو ورله ورکړه تسلي نو اوي او ویل تکړه شکله خبرې خپلوانو بیا یې وکوټلې پل مې زیارت خان ته او د غمزیري نه خبر که غفور خانه او ورته وایه سمدستي وکړي خبر نو وي او له سپیکرو باندې وکړي دا اعلانو د ذاکر د مرګي وکړي اعلانونه او چې تیار شي نوی کور نوی مکانو زیارت خان کاکا ته وشلو خبره او د افسوس اوښکې رالې او په ګریوانو او زیارت خان کاکا په منډه باندې راغی نو او کړو خبرې بیا د تور ستاوت خانه غمزیرای تا اوس کاکا لورکو او هر سړی چغې وهي نو ټکوي ځانه او چې خبر د دې خبرې نه عزت شو نو وي په دې حال شو د ذاکر مور ته ګویانو اخیستلې تمانچې د ذاکر خان ته او بدلې ته به اوس ټینګ کې خپل ځانو چې پلار د قندارو کمیټې کې او ټلیفون کې ورته وروي دا زمانو او ورته وایي لالا زر روانېږه نو وي او چا ویشتلی په ګولو د ذاکر خانه چې پلار غریب ته وشلو خبره او سمدستي کړو شورونو او چغې سورانه او غږ یې وکړو چې ملګري یې هرونه نو وي حلی شاه براور ساوزانو حلی شاه بزر را پاسیگا مدیرا مشین راوړو پتا دی علی زمانو او سترګې سرې رنګي تور شو د غصې نه او سم دستی شو د خپل پوس نه را روانو هلې
او د بجلی په شان راونو رسته وزان او هلي ویلې ته به پوی په حقیقت شنو وي او چا ویشتلی اټوخېلو ذاکر خان لارې لارې سکوټر باندې اوازې او وسې نه چې ورته پیښ کي او څوک نسخانه او یو سکوټر باندې سوارو درې څلور نو وي او په ناموس پسې راورساو ځانو او د تکړه مرګري هر ځای کې زارېږه او غوښه کله ویم خوراک د دې انسانو هلي ویلو یا ملګرو زر کوزېږي او د ذاکر پلاری د ځان سکو روانو او چې غاز بیا کال تکل رانږدې شنو وي سکوټر شور ته دغه ځای کې ورانو ناموس ویلې سکوټر دغه ځای کې پرېږده هلي ویلې دا د خوشي بیابانو دا سکوټر به زه ودرومه په تحصیل کې او یو زره پړکې ما کوه خفګانو او ورته وایي زما بچی د چا ویشتلی نو وي زړه مې سوځي په لمبو کې د هجرانو حاضي بې کال تحصیل کې زما وروره خاصدارونه لیوکو پرسانو او هم وروت کمرې نه سوپدارو پټالي ته شو زما نه ورګویانو ویلی مړ د ذاکر خان ځان که خبرو په باندې پلار کال ته کاروانو او دا زما سکوټر بوزه علي خانه یو زره چې سار نه کې دغه ځوانو او چې خپل کور ته رانږدې شو نو کوم وخو ټوله لار باندې وخې چغې سورانو او په موبایل باندې ورته وویلې رور نو وي او ته کوم ځای ما که پوهه دا زمانه
کلنې کې نو وي او د رئیس سره ملګری وسیم خان او وی درویش د ذاکر جنازه راوړه او ناموش خان شلی و نشلوی گریوانا چی د ذاکر جنازه راوړه یا خواندی نشته مورې ځانه لالوي نوی یا چې د ذاکر جنازه راوړه د مامانونه د افسوس چغې وخې نه وي چې د ذاکر جنازه راوړه د چمګاون همزولي ټول په ژړا دي نه وي چې د ذاکر جنازه راوړه پر دولشتار د کای سکوټر چې ورلزو نه وي چې د ذاکر جنازه راوړه زلمی لاسکه مشران بجړید نه وي چې د ذاکر جنازه راوړه یا مشران او کشران جړه کوي نه د سرداګ یعقوب سشوي کسشوینو یا جنازه لاړه دیری تدوان زنا یا د غم نه ډکې مصری بس کنو یا ناموس مومندار بشر په جړا شنا صبر زما د په نصیب شي یا د صبر نه پوسالانو مرګ روینا یا مور جان مرا پس جاړه ک جاړه دستا د خو نه حیا مال راز نه وي مرا پس جانا ما په دنیا کې ستاو نکړه خدمتونه وي یا مور جان مرا پس جانا زما د پار الله ته پورته کلا سنوي یا مور جان مرا پس جانا لارته می وای چې دواره تکوي نه وي یا مور جان مرا پس جاړه دوا کوه د تنهایی کور لور زموي یا مور جان مرا پس جاړه یا زتو لحد کستا دوار مالی وا مرجان مرا پس جاړه یا پورا منشو په دنیا کې ارمانونا
یا مور جان مرا پس جاڑا جاڑا نووی تالت من پری خوت پا دلو دلو غمونا یا مور جان غم می در تا پری خو پلار تا می وای ڈاڈ گیرن در کبینا یا مور جان زر شلاس می نسا یا د بلتان سیلی مستا د غیگی وڑینا یا مور جان زر شلاس می نسا یا بیلتون د خړو ګوډن ما ډوبوینا یا مور جان زر شلاس می نسا نسنوی یا بیلتون ظالم د مال تا جدا کوینا من دی به هغه وخت کې جاړي یا چې د ناموس مومن مصرینو را یادوینا یو د اخر مصر به وکما یا څوک چې خفه وي د خدای خوشحاله کړي